الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فرضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن العظيم والحديث قدوة وإماما وبأبي حنيفة رحمة الله تعالى عليه مذهبا ومسلكا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب لبحر لدب أبر بهاري كنت خاروس من رعاب داري جگانی جود او بادی خزانے کنج پرشی زمین دا در پشانے الہی اونچائی امید بکشائی گلی ازرو زئی جاوید بن مائی بخندان ازلبی آن غنچ باغم وزین گل عطر پرور کن دماغم بیا جامیر یہاں کن شرم ساری زساپ و درد بی شاران چی داری تعال اللہ ذی قیوم دانا توانائی دہی ہر نات وانا درود شریف ہوئے بزرگ بار کرام علماء کرام حفاظ کرام قراء کرام اور دیگر عوام دادا قرآن عظیم مبارک ہو دا تعظیم تقریب دے پہ انتہا دا کمال ولار دے دیکھ اللہ سوال ناد مسلمانان قبلیو سوال کو دنیا لگ گئی غم قبلی گی ایک آخرت لگ گئی غم قبلی گی ایک ادوار لگ گئی غم قبلی گی قرآن عظیم مبارک دا اللہ کتاب دے عبداللہ موری شہب دا مد برکاتہم العالیہ دا تقریب تو قرآن عظیم مبارک شروع کری دے دے کے سکسان حافظان تو قرآن عظیم لوئی دولت و تخد پاکور کم دے قرآن عظیم دا حفظ تپوس زمانہ کبھا
من پدی بچی وټی دی دا تقریب مولی شیخ مبارک جو کړی دی او دا تم حضرات روش دي ډیر خلک دی کې صحابه کرام پکې ټول موجود دي علما پکې موجود دي مونږ یو ځای کې جنازه وه هغه موږ درس هم یو ساتو داسې یو دوه ګنټې هم درس وکړو د بخاري مبارک او بیا مې جنازه وکړه نو هغه دا قرآن عظیم مبارک په الله باندې ډېر ګران دی د دې په وجه به ته کامیاب شي قرآن عظیم مبارک تعظیم چې څرنګه مولوی شیخ وکړو د قرآن عظیم مبارک تعظیم خدای په خپله کړی دی الله کړی فرمایي کتابن دا کتابن مرفوع دی دا خبر د مبتدا محلوفی دی هاذا کتاب او کتابن کې دا تنویح لپاره د تعظیم دی دا د کتابن تنکیر دا تنوین برای تعظیم دی ما خیر دې د نحو خبره کړ خو پښتو کې کو هاذا کتاب عظیم الشان دې ترجمه شو قرآن عظیم مبارک کتاب عظیم الشان دی یو عظمت قرآن عظیم یو عظمت شان قرآن شریف دویم اللہ فرمائی دویم تعظیم ولکی اللہ پخفلا انزلنا خدای و ایمان نازل کرے دے دویم تعظیم دا دے چھے قرآن عظیم ما نازل کرے دے دریم تعظیم دا دے چھے لے کا یا رسول اللہ لے کا کہ مخاطب فقط جناب محمد رسول اللہ دے بل سوک پا مختز مکن تیر شوی دے ان بطیر شی چھے دے لے کا خطاب سروش دریم تعظیم ماتا تنازل کړی دی مولانا روم په دې آیات کې یو خبره کړې ده چې باچان په یو خبره باندې مشوره کوله د دنیا باچان راغون شوي او په څو خبره باندې گفتگو کوله پدې کې ساقی راغی او هغه ټیم دی چې شراب سکل حلال دی شراب په تقسیمول ګیلاس په یو باچا ته ورکو هغه بیا ورکو بیا بیا بل باچا ته ورکو بیا بیا بل ته ورکو د دې باچانو په مابین کې یو وزیر ناست و اغه ته چې ګلاس ورکاو نو وینا ما ته مرکو وی ولي وی زو وزیر ما باچا نه ما او قانون دا دې چې شاه بشاه مې دي خندو باچا چې یو شی ورکای نو باچا ته به ورکای باچا ته ورکا مولانا روم وی
قرآن عظیم مبارک د باچاں د طرف نہ راغل دی چ شاہان شاہ دے اللہ د باچاں نو باچا دی داغ د طرف نہ راغل دی او بیا راغل دی باچاں د پیغمبرانو تے چ محمد رسول اللہ دی دے مرگری ہو سو زبردست صفت بیان کو اللہ دے پہ جلائی کے خیر واچے درس اللہ زبردست شان بیان کو پشیرون کے نو معصر دا شوا قرآن عظیم دا باچا دا طرف نہ راغلی دی باچا محمد رسول اللہ تراغلی دی دا باچے کتاب دی تیونی ستابم باچا کی تب عمل کا خیری ہوگا دا قرآن عظیم مبارک عبداللہ ابن عمر وی الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ فحق تلاوتہ باندھ وقت پہ ناقص تورے دا حال واقع شوے دے پہ ترکیب کے حال دے حال بغیر دا عامل دا ذوالحال نہ تام نہ دے اللہ وہی چماوت کتاب ورکڑی دے خیر پداس حال کے چیتنون و حق تلاوت ہی چدا تورات و انجیل پا حق تلاوت سر تلاوت کئی نولائک یؤمنون بہ اغوی پا دے قرآن عظیم باندی ایمان روڑی بالکل بپ ایمان روڑی پا قرآن شریف چا حق تلاوت کئی دے تورات و دے انجیل عبداللہ ابن عمر وہی چا حق تلاوت دا دے تصحیح لفظی دا قرآن عظیم مبارک لفظ صحیح یادول لفظ صحیح یادول امام جزری پجزرے کی لکھ لی دی التجوید حتم لازم من لم یجود القرآن آثم شیر ویل دی اگر ٹھول علم تجوید پاشعار ہو کے بنکڑے دی منگ طالبے کے ویل دی ماد قاری ساجد اللہ صاحب نہ بھیجو اللہ دے غری کے رحمت کی تجوید اور لازم شاید چاچ تجوید تو قرآن عظیم اگر ناری نو زنان نکڑی دی گنہگار دے یو حق تا قرآن عظیم عبداللہ ابن عمر ضرب المثل پہ اعتماد رسول اللہ کے چا حق تلاوت دا دی چل لفظ بے صحیحات کے قرآن عظیم لفظ کا پکی وے کپ یاد وے صحیح بوے دویم و تدبر لکدلت آیات کے مرا روان دے جور نظر بکے فی معنی ہو دا قرآن عظیم پا معنی کے بجور نظر کے دریم و عمل بمقتضا قرآن عظیم چتان کم مطالبہ کئی او ست لبد نہ کئی اغب پورا کئی دد تقاضان تقاضاگان بعد قرآن شریف تان چس کئی اغب پورا کئی بس کا خیر تان بلوئی شخصیت جوشی ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر استفہام دے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ سورة قمر کے راغلی دی داٹک سلور کرتے پو سورة قمر کے دی سخت اہتمام ورکڑے دی چما آسان کڑی دی قرآن عظیم لذکر لا للعلم علم گران دی لذکر وایا یعنی
لذکر معنا دا دا چې د احکام چې دی هغه د انسان د طاقت تلاند دي. روجه دا که مونځ دی که زکات دی که حج دی، او چې د کوم سړي طاقت ته روجی نی نو هغه ته الله د روجی نه وایي بی بس. او للعلم علم یې ډیر ګران دی، للعلم نه دی للذکر دی. نا الله وی په حل من مدکر استفهام کوي، آیشتدی یو مسلمان چې قرآن عظیم یاد کی او عمل پیو کی چې په لویه پوړې باندې ودرېږي. مدکر اصل کې مذکر دی، تا بدل شوی ده په دال او دال په دال، دال په دال کې مدغم شوی دی. کذا فی البخاری چې قرآن شریف باندې او دی په لویه پوړې کمال ودری ډېرې خبرې نه کوو حضرات، بس صرف ترجمه غونې کوو. کتاب انزلنا الیک سلورم تعظیم د قرآن عظیم الله کی مبارکن، قرآن عظیم مبارک دی، مبارک سمانه. په دې برکت کې دوه خبرې دي په دنیا کې، درې مبکې نشته. د برکت نسبت کې الله ته وشي معنا صدا تبارک الذی بیده الملک تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا دا برکت نسبت د قلت خدای ته شوی دی، دا برکت نسبت چې الله ته وشي معنا صدا تعالی الله عن صفات المخلوقین، الله برتر دی د صفات د مخلوق نه بالا تر دی. یو زمونږ علم دی، یو د خدای دی زمونږ سره علم دی، علم د خدای دی. که استا ته ووایم نو ته به د ځان هم خبر نه شې سره دعوې د علم کوي. وروره تا په دې عمر کې سو کرتے ساغش دی را وایا را پاسا یو لوی پیله سوپ تی راشي دا دې ماته نیش ویلې هغه پرېدا نن وس کې رسو واغش تی را دام پرېدا دې کوم جماعت ته چراغلی سو کرتے رواج تا. قرآن عظیم کې راغلی دی وعدهم عدا، ما د خلکو روز یو شپې او کلونه پرېدا د دې ساګانې مشمارلې دي. چته به په دې جون کې دومره کرتے سالی داغې نه به اخوا یو سا مغشتې نشي. داسې علم دی، علم خو د خدای دی. بل لاره چې زمونږ دا علم چې دی دا علم متناهی دی، علم د خدای غیر متناهی دی. زمونږ علم چې دی عارضی دی، علم د واجب تعالی ذاتی صفت ته خدای دی. خو بہرحال بیا هم عالم تا الله پا نظر دا تعظیم باندې ګور. الله ای تعظیم کوي چې دا سلګ علم وی نو عم ډېر دی گزاره کوي. د دې دا معنا دی چې الله د صفاتو د مخلوق نه برتر دی، بالا تر دی. او د دې برکت چې نسبت غیر الله ته وشي من شجرة زيتونة مباركة راغلية مباركة إنك بالواد المقدس طوى مقدس ومبارك يو شاي دي دريش ليش بيت دي إنسان وبشر دي أسد وغزنفر دي دوار يو شاي دي
دے دے کہ یہ نسبت دا برکت وادی تشبہ دے کوئی تو تشبہ دے او دلتا کتاب انزلنا الیک مبارک دا برکت نسبت کتاب تو شو نادری میں ہوئے او دا برکت نسبت چی غیر اللہ توشی مانا دا دی صدا کثیر الخیر والنفع دے قرآن عظیم مبارک کی نپد مسلمانان و پیدا دیر زیادہ کثیر الفائدت دا عظیم پیدی کتاب دے قرآن شریف ماں نازل کر دے پکم مقصد لیدبرو آیاتے دالیدبرو پاسر کے لیتدبرو دے چدا خلق جور نظر کی پایاتون دا قرآن عظیم کی ولیتذکر اولو الالباب او دا دید پارا چھ نصیت حاصل کی صاحبان دا خالص و عقلنو او دا نشمن خلق بس خبر دوش پہ لیتدبرو آیاته حلق اشارت حکمت علمی دا قوت علمی دا فلاسفہ دا یونان و تا حکمت نظری ہوئی میں بتائے کہ وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ حکمت و قوت عملی دا میں بتائے شیر دے پختوں کی علم عمل دوار حکمت تے سوچ موصوب پا حکمت بھی کامیاب بھی پا حکمت زان موصوب کا بس کمال طور سے دے دا سے کار بکے دے قرآن عظیم کے چستا کم خیر دے حافظ ابن کثیر تفسیر ابن کثیر کی چد دسانی تفسیر پا مختزم کی نشتا دا یودا سے تفسیر دے چار سو کی منی وابیانی منی پنپیریانی منی دیوبندیانی منی بریلیانی منی وابیانی منی ارسو کی منی آگے کی راغلی دیچے عبداللہ ابن مسعود ابقہ الصحابہ دی بیمار بیمار پرسے لے عثمان صاحب رہ گئی عثمان صاحب دقا وقت کے خلیفہ دلوی خلق خبر ہو دلوی خلق صحابہ نے بھی خلق نشتا زد انور طبعہ متا صحابہ پر شان خلق تھی دلی دی وینا نہیں دی پیدا شد مراقبہ کی وقت فمختزم کی داس خلق تیر شوی ندی عثمان صاحب دی دلو یو خلق و خبر غور عبداللہ ابن مسعود دی تپوس لے راغی دی بیمار شدید بیمار مصدرہ بانی پروت وطیوی عبداللہ ابن مسعود دی تا تپوس لے رالی تانی تپوس کو ما ما تشتکی تب سنا کہ ما تشتکی تا تس شکایت جزے دپکم عبداللہ ابن مسعود دبی اشتکی ذنوب ما تا خوش شکایت تا گناونو دے ومن یغفر الذنوب الا لو گناہ قطنش ما بکولی آگے کے خوئی چپک گناہ خیو خود ہے ماپ کئی بلسو کنیش ماپ کو دی بنی اسرائیل عالم تو بھائی اوسر ہیر آگے بنی اسرائیل اور سکڑی معلم سے ابناس ددی دا بچنگی قرآن عظیم
حفظ باندې مشرف شو الله دې مبارک کې ټول ته امين امين قران یزوی می مکمل یاد کو والد سے مبارک تب تاج پسند رسول اللہ فرمائی دا سے تاج چدا تمام دنیا وچ سپ کی دی دا اگے تاج قیمت نہ دی دا سے تاج دے سم تاج دے مور و پلان بانو تا ناغ با بن اسرائیل ته یو سړی راغی عالم تا او یې ارت کړی ته به یې کړی را یاره وی ما جنا کړی د لګیا ورا ته ما کا یې بندا پیسې به ور کړی وی په ما ما کړی مل خلاص ته دې کار او په فضل دې لګا پا بس یې دا قران یزیم کرا لل و من یغفر الذنوب الا الله دا سے سوچتا کہ دی گناہ معاف کی سیوا تو خدا ہے نشتا دی نشتا دی بیا بہم تپو سے تیو کو یہ عبدالعبن مسعود ما تشتہی ست دی اشتہا کی گی چاگا پیدا کما وی اشتہی رحمت ربی زما اشتہا کی یہ رحمت پروردگار تا چتے پہ قادر نہیں رحمت خدا غب یو لات کے دے ورحمتی وسعت کل شئی ناغر رحمت امستا پلاس کے ندی آگئی کی بنک درے میں وطبیوے خزن زمان لعلی اطلب لک طبیبا وے طبیب راول مچستا علاج کی اگر وہ طبیب منا والا وہ طبیب و امر زنی طبیب خود نہ جوڑ کر مکن خدا سے مستا خبر نہ رکھ رہی ہے دا خبر دا عبداللہ ابن مسعود دا ہر کو جادہ چکڑے تب دارو کے کہنے کے گناہ گارے گی ہاں دارو چکے گولے خری شربت خری نو بسم اللہ بوے چپ دی میں اعتماد نہ دی گرے کا پاگے اعتماد کی خود ایمان نخلاص ہے کہ قرآن عظیم کے راغلی دی وما ہم دوارری نبی من احد الا بزن اللہ مؤثر پا عرش ہے کہ یو اللہ تے آگے باندے بے اعتماد نہ کہے دارو با کہے بے با اعتماد پا خود ہے کہ دا غزمین غصاصو دا کشران و خبری دے دا دلوی و خلق داوی اعتماد دے پا خود ہے وہ طبیب عمر زنی طبیب زنا جوڑا کرے ماں بے بس صحیح تھا آگے کم بن سلور میں خبریں ہوتا اکڑا ویس زما او دا بیت المال نہ تا تمال لا لے گم وی شرو نہ دے گی صحاب بیل خلق تیر سے دے منگ بہت ہی شرو لیا گا وے مال لا لے گم وی شرو نہ لے گی وے ولی وے مال تو جم دے محتاج دے جہاں سے منہ پاتے گا ان پر مال سکوں وے د خدا بندہ دا ارے خبر رزما کھائے وے مال برولے گا ماستا لوریا نے بپی پیدا والی ابھی خوشتا زوی دی نشتا وے خاں دا سر زما دے لونو غم دے وے ما سر نشتا زخبل زیتر عالم ما دے جناب محمد رسول اللہ نوری دلی چمن قرآ سورة الواقعة کل لیلت لم تصبح پاقت ابدا حدیث مبارک دے مرپو سوکی ارش پاد ما خامی یا مسخوتن پیش بنی مال خودش پہ صورت واقع اویدا ولن ترخر پوری نو لم تصبح پاقت ابدا دتبا فقیرین رسی محتاجی بہت اندر رسی اگر مالون تو خود لے دے بس اگلی رش پوئی تا تزیو خبر کوما
کدا صورت واقع اچ دی دما خام په اوابینو کې وینو بیا بڑے پوت اوابینو کې په یادو په دوه رکعته به که څلور رکعته کې وي که شپږ رکعته کې وي نو بیا به برکت بل شان حضراتو دی قرآن عظیم مبارک دا زمنګ د سرتاج کتاب دی په دې باندې به داسې کار کوي چې ته به ټولې ټول تعلق به دی ګوره د تعلق لایق څوک دی یو الله دی یو جناب رسول الله دی یو قرآن عظیم دی حدیث خو د دې تابع دی خو د دې شرح ده کړه حدیث خو د قرآن عظیم شرح فقه خود قرآن شریف شرح آغم پکی را لے دا سکار بکی چی دوی سر بمحبت ساتی ہے قرآن عظیم مبارک کی راغ دی قرآن عظیم مبارک کی راغ دی لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ اے ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منهم داد الدنيا شو ويدخلهم جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله الا ان حزب الله هم المفلحون آیات مبارک قرآن عظیم وی اللہ فرمائی لا تجد قوما داس قوم بیا نمومی چی ایمانی پا خودی و پا رسولی چی دوی دلی محبت کی علیک سلیک بیل شاید زمنګ استاد د بعد یک سره دلی محبتي ماشا از الیک سره ځان ته سړی ساتي جناب رسول الله فرمایلی دی په اخر زمانه کې یو کرم رجل مشا مخافت شر دی یو سړی په عزت کې کی ته دی و جنا چې د شر نه بچم چې د شر نه بچم دی و جن په عزت کې هغه به د عزت لایق نه وي بیباوی سر مینا نکی ولو کانو آباؤهم اگر چه دا مخالف دا خده و دا رسول و دا قرآن عظیم مخالف دا دوی پلرون بی او ابناهم که زامنی بی او اخوانهم که رون بی او عشیرتهم که قبیلی بی دا غیب خیال نساتی تا از تا خبر کم رو را ولو كانوا آباءهم كأكابر مفسرين لكري دي أبو عبيدة ابن الجراح دا عشر مبشر خبل نمي عامر دي أبو عبيدة بيجني دا تاريخ يو خبر دا تقوم ابو عبیده صاحب یو غزا ته تو یو ځنګل ته راورسېدو هغې کې لړمانانو مارانو بزوګانو شرمخان دا پکې وې صاحب دلته به څنګه شپه تېرو وې نه ابو عبیده د ځنګل دې خلکو ته آواز ورکو وی من د جناب رسول الله صحابه یو د دینن شپې د پاره د ځنګل اوسیدونکو مارانو لړمانانو شباع الطير شباع البهائم من ته د ځنګل د دینن شپې د پاره خالق بس ټول د ځنګل نروړ تپوس په دې کې ته وی صحابه راغلي دلته
دا زنګل وته د نن شپې د بره خالی کوم چې سبا شو ابو عبیده شیخ مبارک را روان شو د زنګل اوسیدونکي بیا زنګل ته لاړ چراغ مخامخ دشمنو او مابین کې عظیم دریاب دی ویسے به دا دریاب دی په دې منځو کې دا به څه کوو دریاب باندې خودتل ګران دي وی ما پسې راځی هلته هغه دشمنان به لاړ چې بیا خو د دریاب نه شي راتی کښې ابو عبیده صاحب په دریاب د پاسه خپې کېښودې لکه په سړک چې روان دی نره تکبیر سر بگپ سر بلند دیوبند شان صحابه زنده باد زنده باد دا مرګرو ته بهیې ما پسې راځی ټول په دریاب پیرو هلته کې هغه کافر چوړي کې دی وی دیوان آمدن دیوان آمد دا خو دیوان دي انسانان نه دي هغوی خو د دریاب د پاسه راغلل بس هغلته کې لاړل ابو عبیده سره ټولو کافرو لاس ورکړ ټول مسلمانان شو هغه وطن یې ورته پرېښود دا ابو عبیده مې اس یو پټې خبره کوله ابو عبیده شه جنگی و خود کی خپل پلار جراح د خدای او د رسول د قران عظیم د محبت ته پاره قتل کو پلار قتل کو ځکه چې کافر او ابنا اهم یا زامن بی غټو تفاسیرونه خبره کومه یو ناشنا خبره واوره صدیق اکبر جناب رسول الله ته وویل عبدالرحمن ابن ابي بکر چې د ابوبکر زوی دی د عائشی بی بی مبارک سکر ور دی وی رسول الله وی ما پریدا لاول ما پرې د زاتوراله ما چې لاول دا خپل زوی ستا په خوشاله کې قربان کړ نره تکبیر نره تکبیر شان صحابه زنده‌باد شان صحابه زنده‌باد شیخ مولا زمزه زنده‌باد هغه چې دی صاحب ته دې خبرې ته فکر کوو یی دی زمر کوم دا الله او د رسول او د قران په محبت کې دا عبدالرحمن مرکوم رسول الله مبارک وته وی سوې وته رسول الله متعنی بنفسک یا ابا بکر کته مړ کې نو سبا کوي صدیق اکبر افام کوو چې اسنه تا شهید چتن کی متعنی بنفس کا مات پیدرا کپد خپل ذات ماندی ابو بکر آتی زین علم و رشتلی دی تا تیو خبر حکوما اگر دادا چه دا صدیق اکبر دا پارا دا رسول اللہ سر چه جم دی دی دا جندا صدیق اکبر چه دی دا ذر و شہادتون نپورتا دی وی شہادت پریدا ما سره چې ته جمدی او زما خدمت کوي متعنا بنفسک یا ابا بکر علماو لیکلی دي چې د صدیق اکبر د شهیدانو نه په لکو درجې مخکې لاړ چې رسول الله ورته وایي ما له په دې خپل نفس پیدا راکا او ابنا یې او اخوانهم یې رونه بي مصعب ابن عمر عبید ابن عمر په جنگ او خود کې د الله درزا د پاره قتل اوروري قتل ضرور خیال یې ونساتو د الله د رسول د قران عظیم خیال یې وساتو نومې دی عبید ابن عمر هغه مصعب ابن عمر صحابي دی
او عشیرتهم بس دا اخری خبره کومه او یای رشتہ داری خپلوانی د قبیلې خلکی پارو کې اعظم مبارک ہو خپل ماما دا اللہ و دا اللہ دا رسول او دا قرآن عظیم پا محبت کے خپل ماما پا جنگ بدر کی جہنم تولے گو لوئی سڑیو دا قریش لوئی سردار اغیمت کا اللہ فرمائی ولو کانوا اباؤہم وابناؤہم اخوانہم وعشیرتہم اولئک کتب فی قلوبہم الایمان اس پہ اللہ پہ اللہ پہ تفریق سخ کلی تفریدا تفسیر پہ اللہ پہ تفسیر پہ بل گئے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان اللہ وہی ماد بھی پزلن کی ایمان ثابت کرے دے صدیق تے صدیقیت مرتبہ ملو سو دا پدی کتبا اے اثبتا اللہ ثابت کڑی دے پزرون ددبی کی ایمان و ایدہم بنور من اللہ ددبی تائید کئی پنور دے ایمان ایمان خلوئی دولت تے کنے چے منگلہ اللہ را کڑی دے اگا سوک تے چی ایمان بچالا ورکی مسلمان لر ورکڑی ایمان تا دے حافظ ابن حجر فرمائی کمالات تا انسان پینزو دی اے ماتا گورا ایمان ولایت صدیقیت نبوت رسالت باس انسان دا رسالت نپور تنیشت یقوا درجہ دخلے دا پینز کمالات ایمان لاول کمال کے دے دے انسان ایمان دے دویم ولایت تے چھ دوست خدے شو دریم صدیقیت تے صدیقیت یو مرتبہ دا چھ دا ولایت نا پورت دا دا نبوت نا لان دے دا دے تا صدیقیت او بل نبوت تے نبوت چھ دے صدیقیت نا پورت دے او دا رسالت نلان دی او سر پنزم کمال حافظ ابن حجر حافظ الدنیا اسقلانی چه پنزم کمال دا انسان رسالت او زد تالیوان تے خبر کو زمان دے خبر تم لغو کی دا اغدا چه پکر کوا ایمان پٹولو کے لوئی خبر کو تا سن تو اے ایمان چ چا سر نہیں نا گل بن لا ولایت ور کی چلے ولایت و سر نہیں نا گل با صدیقیت ور کی چ صدیقیت و سر نہیں نبوت ور کی چ نبوت و سر نہیں نو رسالت ور کی نو دا ایمان دا ولایت موقوف لے شوا او د صدیقیت موقوف لیشوا او د نبوت موقوف لیشوا د رسالت موقوف لیشوا لکه ته چې مانځ ته ودرې کې نو ستا بدن با پاکی د پاکوالی د بدن موقوف لی دا د مانځ ودرې دو دا پلیت سړی الله پاک پل جناب ته نه پریدي یو سړی که په مانځ منزی بے دس اوکو بے تیمو میں اوکو دیکھا پھر ماستا تو خدمت کے عرض کو چرو ردا ٹولی خبری لکم مولی شیب مبارک کما الوکو دا خپل محنت اوکو دا مرگری دیر کامیاب کرو او اللہ تے من او دا سو کامیاب کی او دا دا دن ضروری پوئی دی اللہ زمان پس شنو کراوا شو خانی